السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. د نن ورځې لیکچر چې دی هغه زمونږ ریویژن ټیسټ دی، یعنی ریویژن ویل کېږي، خپله بیا ځل تکرار ته ویل کېږي، یعنې هغه ورډس او هغه درس لیسنس چې مونږ ویلي دي هغې باندې یو ریویژن دی. صحیح ده، بیا کتنه کوو پرې، تکرار دی پرې. صحیح ده، ریویژن معنا تکرار یا بیا کتنه، او ټیسټ چې دی امتحان ته ویل کېږي، ټیسټ کول. لوک اینڈ سے وګورئ، لوک معنا وګورئ، اینڈ او سه ووایي. لوک اینڈ سه وګورئ او ووایي. صحیح ده، اسانه دی، سخت نه دی. دغه ټول موږ ویلي دي. صحیح ده، دا موږ سره څه دی؟ کیټ. پکچر کې کیټ دی، موږ سره کیټ ویل کېږي پیشو ته. که چېرې وغواړو چې ووایو چې یو پیشو ا کیټ، او که چېرې وغواړو دا یو پیشو دی، اټس ا کیټ. صحیح ده. کپ، یا که چېرې وغواړو یو پیاله ا کپ، که چېرې وغواړو دا یو پیاله ده، اټس ا کپ. همدارنګه ډول، پنسل. صحیح ده، او دغه پلیټ دی موږ سره، ډیسک دی، فن دی، همدارنګه ډاګ، اټس ا باکس، دا یو صندوق دی، اټس ا ټیبل، اټس ا کلاک، دا یو ساعت دی، همدارنګه اټس ا بس، دا یو بس دی، اټس ا بیگ، دا یو بیگ دی، او اټس ا پین، دا یو قلم دی. صحیح ده. اټس ا بیل، دا یو زنګ دی، اټس ا رولر، دا یو خطکش دی، او اټس ا باټل، دا یو بوتل دی، او همدارنګه اټس ا هین. دا ټول مونږ ویلي دي. اوس دغلته پکچر دی، دغه نه باید تاسې دا ولولئ. اټس ا ډک، دا یو هیلۍ ده، اټس ا ټرین، دا یو اورګاډی دی، اټس ا بټن، دا یو بټن ده. صحیح ده. همدارنګه اوس دغه ټیسټ کې مونږ باید هغه شیان مشخص کړو، هی شي اټ، یعنې که دا یو کس وي، نفر وي، هغې دپاره باید مونږ شي استعمال کړو. که هلک وي، که ښځینه وي، هغې دپاره شي، او که بېجانه شی وي هغې دپاره اټ، او د هغې مربوطه ټو بي ورب. اټس ا بوک. صحیح ده. اټس ا رابر، اټس ا ټاپ، اټس ا ټرک. صحیح ده. همدارنګه اټس ا پاټ، دا پاټ دی، غلط شوم زما ټاپ وویله. اټس ا پاټ. صحیح ده. اټس ا بلیک بورډ، اټس ا ډسټر، اټس ان امبریلا، اټس ان اپل. ګوره، ان امبریلا، ان اپل، دا ځکه چې امبریلا او اپل موږ سره په واول سره شروع شوي دي. اټس ان اورنج، دا یو نارنج دی، اټس ان ایګ، او دا یو هګۍ ده. هی از ا بوای، هغه یو هلک دی. شي از ا ګرل، هغه یو نجلۍ ده. هی از ا مین، هغه یو سړی دی. شي از ا وومن، هغه یوه ښځه ده. هی از ا ټیچر، هغه یو استاد دی. شي از ا ټیچر، هغه یوه استاده ده. صحیح ده. هی از، ګوره دا اوس اټ ما پرېښه، دا هی او شي مې شروع کړه، ځکه چې دا انسانان دي، جاندار شیان دي. هی از ا پوسټ مین، او هی از ا پولیس مین. همدارنګه هی از ا فارمر، هغه یو دهقان دی. هی از ا بس ډرایور، هغه یو د بس ډرایور دی. نو دغه زمونږ ټیسټ او زمونږ راتلونکی درس به انشاءالله آیټم 4 به this is out in that is به. صحیح ده. الله دې وکړي چې په دې باندې تاسې پوه شوي یاستئ. همدارنګه دا در سره مخکې شیر کړئ تر څو زموږ نورو هیوادوالو ته ورسیږي، او هغوی هم وکولی شي چې په اسانۍ سره د انګلیش لنګویج زده کړئ. که چیرې تاسې کومه پوښتنه لرئ یا کومه مشوره لرئ، نو تاسې کولی شئ موږ ته کمنټ وکړئ. مننه، ښاد او اباد اوسئ.